Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, a very warm welcome to all of you to the Prime Career Coaching Academy official YouTube channel. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی prefixes to power of 10. اچھا چې د دې نه مخکې مونږه که تاسو سوچ کړی وي نو مونږه آلریډي د ساینټیفیک نوټیشن په باره کې خبرې کړې دي. واټ ساینټیفیک نوټیشن او ساینټیفیک نوټیشن کې مونږه دا ویلیو چې په دې کې به مونږه یو ډېر لارج یا یو ډېر سمال نمبر چې کومه دی سمال نمبر دا مونږ پسې کې لیکو پاور آف 10 کې به لیکو څه کې لیکو پاور آف 10 کې ټیک شو که نه او دې دپاره چې کومه جنرل فارموله وه آلریډي د هغې نه تاسو خبرو چې n as any number it will be equal to mentesa multiplied by 10 power exponent. اوکې سو د دې په باره کې مونږه آلریډي مخکې خبرې کړې دي. اوس د دې 10 پاور له چې کومه دی یعنی پاور آف 10 پاور آف 10 له چې کومه دی زه به څه ورکوم یو خاص نیم به ورکوم څه ورکوم نیم نو دې ته څه شی وایي چې کله دې له ما نوم ورکه کله دې له زه څه ورکړم نیم ورته ورکړم نو دې ته څه شی وایي دې ته به وایي پریفکس څه به ورته وایي پریفکس به ورته وایي خبره باندې پوه شوې که نه نو پریفکس چې کومه ده موږ داسې ډیفاین کولی شو چې a mechanism through which a very small or a very large number is expressed in terms of power of 10 ګوره اول به څه وکړو په پاور آف 10 کې به ریپرزینټ کړو بیا به دې پاور آف 10 له څه ورکړو پاور آف 10 له به پراپر نیم ورکړو ټیک شو که نه by giving a proper name it is called prefix. دې څه شی وایي دې ته وایي prefix څه ورته وایي prefix ټیک شو لکه پاور آف 10 له به څه ورکوو یو خاص نوم به وله ورکوو نو دې ته څه وایي دې ته وایي prefix نو دلته تاسو سوچ وکړئ موږ څه ولیکل چې میکانیزم د هغه طریقه کار دی through which چې د دې په مدد سره a very small number یو ډېر ورکوټی نمبر or a very large number یا یو ډېر غټ نمبر موږ به څه کې ایکسپریس کړو په پاور آف 10 کې ایکسپریس کړو او بیا دې له څه ورکړو یو خاص نوم وله ورکړو څه وله ورکړو یو خاص نوم وله ورکړو دې ته څه شی وایي دې ته وایي prefix ټیک شو اوس زه دلته تاسو ته سمپل یو مثال در کوم چې لیټ سپوز که زه واخلم چې ما سره 5 کیلوګرام دی څه 5 کیلوګرام دی ټیک شو کیلوګرام نو که دلته سوچ وکړئ دا کیلو چې تاسو ته په نظر باندې راځي دا کیلو نوم دی د څه شي نوم دی دا کیلو نوم دی د پاور آف 10 نوم دی د پاور آف 10 نوم دی لکه کم پاور آف 10 دی 10 پاور 3 نوم څه شی دی دا کیلو دی نو که زه 5 کیلوګرام زه داسې لیکلی شم زه داسې لیکلی شم چې 5 د کیلو په ځای ولیکم 10 پاور 3 ګرام خبره باندې پوه شوې که نه نو 5 کیلوګرام ټیک شو 5 کیلوګرام دلته چې دا کیلو کومه تاسو ته په نظر باندې راځي دا څه شی دي دا پریفکسز دي دا څه دي دا پریفکسز دي همدغه رنګه که زه وګورم نو په دې ځای کې ما سره چې کومه دی پریفکسز کې ورکوټي مي لکه مطلب سمال پریفکسز ټیک شو که نه سمال پریفکس نو لکه ستاسو کتاب کې که تاسو وګورئ د ټول نه ورکوټی پریفکس چې کوم دی د 10 پاور ماینس 18 دی ټیک شو که نه او د 10 پاور ماینس 18 نوم چې کومه دی آلریډي زه تاسو ته په سکرین باندې ښیم د دې نوم څه شی دی د دې نوم آټو دی آټو څه نوم دی آټو ټیک شو که نه آټو او په څه باندې ریپرزینټ کیږي په ای باندې ریپرزینټ کیږي څه باندې ای لکه مطلب دا سمبالیک څه شی دی ریپرزنټیشن دی خو که بل اړخ ته تر ټولو نه لارج پریفکس وګورئ ستاسو په 9 کلاس کې چې کومه کتاب دی په دې کې نو ټولو لارج پریفکس چې کومه د 10 پاور 18 دی چې کومه ته څه ویل کیږي کومې ته ایګزا ویل کیږي څه ویل کیږي ایګزا ټیک شو ایګزا او په څه باندې ریپرزینټ کیږي په ای باندې ریپرزینټ کیږي څه باندې
په ای باندې ریپرزینټ کیږي. ټیک شو. نو اوس راځم هغه ټوټل لیست درته د پریفکسز ښیم. پریفکسز یا زه تاسو ته وایم چې د شرینګل نه پېښور پورې فاصله لیټ سپوز 300 کیلومیټر ده. دا صحیح دی. دا په اسانه ولیکلی شو. که داسې ولیکم چې 300 او کیلو برابر دی د 1000 برابر دی د 1000 میټر. نو دا شو دومره میټر فاصله ده. ټیک شو که نه. نو 300,000 دا لږ مشکل دی په ویله کېدو کې. ټیک شو که نه. نو که دلته سوچ وکړي کومه چې دلته مونږ دا پریفکس استعمال کو یو خو دا چې زمونږ یو ډېر غټ نمبر په اسانه سره ولیکلی شو او دویم دا چې په دې ځای کې که مونږ غور وکړو نو دلته دا وګوره دا مونږ سمپل فارم ته واپس واړو که نه. لکه مطلب دا چې اوریجنل فارم د دې کومه دی نو دې کومه سپیس خبره چې مونږ کړې وه کوم د ټایم خبره چې مونږ کړې وه نو اول نمبر دا څه کو دا مونږ په ساینټیفیک نوټیشن لکه 10 پاور 3 ما سره څه برابر دی دا ما سره د کیلو برابر دی اینډ 310 پاور 3 نو که دا زه داسې ولیکم چې 300 کیلومیټر او ساینټیفیک نوټیشن کې زه دا ولیکم نو دا زه څنګه لیکلی شم ګورئ دلته اوس ښه په دې ځای کې سوچ ورته کوئ چې ټیک د 300 کیلومیټر دی. ټیک شو. نو دلته 300 په خپل ځای باندې کیلو څه برابر دی 10 پاور 3 میټر دا ساینټیفیک نوټیشن دی که نه. خو دلته سمپل ساینټیفیک نوټیشن نه هم دا نور هم اسان کړی دی چې 10 پاور 3 له څه ورکړی دی 10 پاور 3 له یو مخصوص نوم ورکړی دی او څه شی دی هغه کیلو دی. څه شی دی کیلو دی. خبره باندې پوه شوې. نو دغه شان اوس پریفکسز چې کوم ټیبل دی راځم هغه درته ښیم چې پریفکسز ټیبل کومه دی. اچھا جی سو کومه پریفکسز چې مونږ ته یې راکړي دي ګوره 10 پاور ماینس 18 دی دا په آټو ریپرزینټ کیږي سمبل ای دی 10 پاور ماینس 15 فیمټو minus 12 pico, minus 9 nano, minus 6 micro, minus 3 milli, minus 2 centi, minus 1 dc, 1 deca, 10 power 2 hecto, 10 power 3 kilo, 10 power 6 mega, 10 power 9 giga, 10 power 12 tera, 10 power 15 peta, 10 power 18 exa. او دا چې کومه آل سیمبلز چې کومه دی دا موږ له راکړي دي. نو دا څه شی دی دا پریفکسز یعنی دا ټولو نه چې کومه ګریټیسټ او پریفکس دی صحیح ده که نه هغه دا دی او کومه چې سمالسټ دی ټیک شو هغه دا دی. اوکې ده. نو د دې پریفکسز په مدد سره لکه وګوره لیټ سپوز اوس دلته تاسو ته ولیکم چې ما سره 5 میلی لیټر دی ټیک شو که نه 5 میلی لیټر. دلته چې کوم میلی دی دلته وګورئ میلی ما سره څه برابر دی میلی ما سره د 10 پاور ماینس 3 برابر دی. نو د میلی په ځای زه څه لیکلی شم 5 په خپل ځای باندې میلی په ځای لیکلی شم 10 پاور ماینس 3 او لیټر په خپل ځای باندې. نو دلته چې کومه د پریفکس چې کومه خبره مونږ وکړه چې پریفکس اصل کې پاور اف 10 له یو مخصوص نوم ورکول نو دلته د 10 پاور ماینس 3 نوم څه شی دی دا میلی دی. ټیک شو. همدغه رنګه نور ادر اگزامپلز چې کومه تاسو د دې نه څه کولی شئ دا اخیستی شئ. لیټ سپوز مونږ چې کومه دی د لانګ ډسټنسز خبره کوو ټیک شو که نه لانګ ډسټنسز. اوکې دا لکه مطلب اوږدې فاصلې لکه زه تاسو ته وایم چې لیټ سپوز فرام شرینګل ټیک شو که نه فرام شرینګل ټو پېښور فرام شرینګل ټو پېښور اور اسلام آباد زم چې موږ سره تقریبا څومره کیلومیټر فاصله به وي نو 300 کیلومیټر خواوشاخوا به وي. ټیک شو که نه 300 کیلومیټر دا اگزامپل ما تاسو له آلریډي درکړو. ټیک شو که نه ځکه چې دا یو لارج ډسټنس ده. اوکې دا یو لارج ډسټنس ده یا لانګ ډسټنس ده. سیملرلی فار سمال ډسټنسز ټیک شو که نه سمال ډسټنسز زه داسې اخیستی شم چې لیټ سپوز 5 میلی میټر ټیک شو که نه 5 میلی میټر. نو میلی اصل کې څه شی دی پریفکس دلته څه شی پریفکس او کیلو پریفکس او میلی برابر د څه دی نو میلی برابر دی 10 پاور ماینس 3 همدغه شان 5 نینو میټر ټیک شو 5 نینو میټر. اوس به ته څه ته ګورې اوس به ته نینو ته ګورې چې نینو برابر د څه دی نو نینو برابر دی 10 پاور ماینس 9 خبره باندې پوه شوې که نه. هم سیملرلی زه داسې اخیستی شم چې لیټ سپوز 8 مایکرو میټر ټیک شو که نه انتهایی ورکوټ لکه د نینو نه خو ورکوټ نه دی خو بیا هم
مایکروم چې کومه ده پریفکس دی، نو مایکرو څه برابر دی 10 پاور ماینس 6 برابر دی. ټیک شو. نو دا چې کومه اگزامپلز ما تاسو ته درکړه دا ټوټل دا چې کومه دی د څه شي اگزامپل دی د پریفکسز اگزامپلز دي او پریفکسز مونږه په کومه طریقه پریفکسز دي څه دا مونږ استعمالو کوم ځای کې. نو ایوری سارټس اف میجرمنٹ مونږ دا ویلی شو چې مونږ دا څه کولی شو دا استعمالولی شو. نو هیله لرم په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي یئ. د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زمونږ د اکیډمۍ چې کومه چینل دی PCCA شیرینګل هغه لایک کړئ او که ویډیو مو خوښه شي خپل د 9th کلاس او د 8th کلاس ملګرو سره دا ضرور شیر کړئ. په الله مو سپارم. د الله په امان.